تا یہ مربی زمونگا تا یہ مربی زمونگا مونگا یو پتا ودان حضرت اقدس نور الہادی صاحب شیخ القرآن جیوے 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 مشرائے پمونگا گران مشرا تاسو لا اللہ پا علمیت درکڑے لوی مقام درس دی دا قرآن و دا حدیث کڑے پا صبح و شام ستاسو قدر دان دی علماء دی او کدی عوام گرانا مسالا شیها گرانا مسالا شی پا زبان باندے ستاسو آسان حضرت اقدس نور الہادی صاحب شیخ القرآن جیوے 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 مشرائے پمونگ گران مشرا تا یہ مربی زمونگا تا یہ مربی زمونگا مونگا یو